ګرانو مینوالو السلام علیکم. نن د پاکستان د فوج ویاند جنرل آصف غفور چې کوم پریس بریفینګ کړی دی په هغې کې د پښتون تحفظ موومنټ کوم چې پی ټی ایم دی هغې ته واضحه دړکه ورکړې ده. حالانکه د دلچسپۍ خبره دا ده یا عجیبه خبره دا ده چې لمبې خو هغه د دې پی ټی ایم تعریف وکړو چې یاره اوسه پورې دا چې کوم دی وایلنټ شوی نه دی، نه اوسه پورې لا ریډ لاین نه دی کراس کړی. بله خبره دا وکړه چې د دوی څونه مطالباتو درې مطالباتو مین هغه مونږ منلي دي. تقریبا 133 چک پوسټونه چې کوم دی مونږ د قبایلي سیمې نه هغه لر کړي دي، ښه کافي تعداد دی. بله خبره د دوی چې کوم وه چې یاره د میسنګ پرسن په حوالې سره نو دوی مونږ له سوي 2000 او که 15000 نمونه را کړو، په هغې کې 3000 چې کوم دي تر اوسه پورې هغه ریزالو شوي دي. او درېیمه خبره د دوی چې کومه غټه وه د لینډ ماین حوالې سره ویل کېږي چې په هغې باندې کار ډېر په تیزۍ سره روان دی. خو دا خبره د دړکې ده چې یاره مونږ دوی ته واضحه پیغام ورکوو چې یاره دوی د ریډ لاین نه کراس کوي. ریډ لاین مطلب څه دی؟ زه خو دا خبره کوم چې پښتون تحفظ موومنټ تر ننه پورې ډېر میچور کردار ادا کړی، که دې کې څه شک نشته دی. کومه 13 کاله جنګ چې په دا وزیرستان باندې یا په قبایلي سیمه کې ته پخوانی قبایلي سیمه کې وشو، که دا په هر چا شوی وي هغوی به نن بغاوت کړی. مونږ کتلي بلوچستان کې یا په نورو علاقو کې، خو دې خلکو ډېر لوی برداشت کړی دی. ما په خیال جنرل غفور دا خبره کول چې کوم دی دا انتهایی زیاتې دی چې یو نان وایلنټ د حقوقو دپاره تحفظ د حقوقو تحفظ کولو دپاره آئینی حقوق غوښتلو دپاره د خپلو خلکو خبرو کولو دپاره هغې خلکو ته دا یو ډېر غیر ضروري ما په خیال انټایملی او یو داسې شی چې د هغې بالکل ضرورت نو آوټ اف د بلو نو زه به دا ووایم چې یاره زموږ مشرانو ته واکدارانو ته هم لږ احتیاط پکار دی چې داسې کارونه نه کوي چې سبا د هغې نه بل څوک پیدا واخلي او د هغې د کوم دی بیا ملک ته نقصان. حالانکه دا جنرل غفور دا خبره مني چې دا 18 کاله جنگ چې په قبایلو کې وشو دا ډېر زیات زورلی شوي دي. د هغوی مشران کشران زنانه پیغلې بېعزتۍ شوي دي، د کورونو نه وتي دي، کورونه یې ړنګ کړي شوي دي، غلاګانې دې شوي دي، پټي ختم شوي، مال اهل و عیال ختم شوي دي. دومره پس که هغوی راځي او لږ د غوسې خبره کوي، دا خو د هر سړي زه تاله یو څپېړه درکړي نو هغه به دله 2 درکوي. خو د هغې باوجود ډېر پرامن پاتې شوي دی، که هغه منظور پشتین دی، که هغه داور دی، که هغه علي وزیر دی. دومره خو ګیله کوي چې چېرې زمونږ سره څه وشو دا تاسو وکړلو زیاتې مو راسره وکړو. نو ما په خیال زه دا وایم چې په دې وخت باندې جنرل غفور صاحب ته داسې قسمه خبره کول دا بالکل غیر ضروري خبره ده. اوسه پورې هغوی ریډ لاین په تېر کال یو نیم کال کې نه دی کراس کړی. یا خو دا دی چې دا پرووکیشن دی ما خپله ښکاري چې د پاک فوج د ویان چې کوم دی پاکستان فوج ویان چې کوم دی دا دوی پرووک کوي، دوی ته یو قسم له پیغور ورکوي چې یاره تاسو اوسه پورې نه دی لاین کراس کړی نو بیا کراس کوي. یا خو دا خبره ده یا دا خبره ده چې دوی د دې په انتظار دي چې کومه غلطي د دوی هینډ پیکټ مولان چې کوم رضوي صاحب دي هغوی وکړله، آیا دوی هغه غلطي وکړي تر اوسه پورې که هغه پرامن دي نو ما په خیال دا اپریشیټ کول پکارو، د دې تعریف کول پکارو. غیر ضروري بیان بازي چې کومه ده دا ادارو ته چې کوم دی د دې نه ډډه کول پکار دي. ځکه چې خدای مکه په دې پی ټی ایم کې داسې خلک نه هغې کې ښه میچې ورلکان دي، هغوی داسې اوسه پورې محسن داور داسې خبره نه ده کړې، علي وزیر نه ده کړې چېرې د هغې نه د ریاست ته څه نقصان رسېدلي. ها که اوس یو کس یا یو اداره ځان ته ریاست وي نو ما په خیال بیا د ریاست سره دا زیاتې دي.